أدير زيادة قليلة كبيرة لو أحكي أستغفر الله السلام علیکم خوګو منوال کو تن کو امید چې ټول بخای او جون به مخته لري الله پاک امر وګ جوړ ستا چې چرته مې آباد وسې تلو مته مرګری ته ته مرګری شهر ته هغه ځګینه واپس رالم په دلار باندې روانو مخفل کور ته یو خطه سو دا وبې نه سم تیز باران شولې او بل دغه سره سره دومره خطرناک غټه غلې شوې د کنه تاسو زو سخیمه او دا غنم هم بالکل خراب کړی دی ونه هم بالکل دا پانی مانی تیری جوړولې دی انتهایی دومره غټه غټه غلې شوې تاسو دوست دې وسته کیمرا باندې خیمه ویډیو پوره وګورئ او تاسو ته پته ولګی چې څومره خطرناک غلې شوې زم برې کلی کې دا تاسو ګورئ خوګو مینوال کتونکو دا وګورئ دومره دومره غلې په کم ځای کې دا وګورئ دا وګورئ دومره خطرناک غلې دا وګورئ دا وګورئ دا غزې پر دا پرتره دا وګورئ لکه دا وورو سپینه سپینه پرتره او دا مخامخ غرونه چې په دې باندې شوې ده او دا غنمي خودي سي کړی دی بالکل دا سرونه مرونه ته غونډ مات کړی دی دا پانی مانی غونډې ری جوولې ته تاسو ګورئ ونه منیم غونډې ری جوولې نو تاسو ته خیمه ګوره مخکیم د تخیمه چې ونې څنګه ری جوولې دي په لارو کې دا پانی څنګه پرتی دی او دې غلې ته تاسو خو ګورئ کنه څومره خطرناک غټ غټ غلې شوې ده یا زمون په کلی کې اوس ته مرګر ته تلم ته مرګې نه رالمه او بل دا ګوره زموږ سی لاندې وړوکې غونته کې خوړل نو هغه راوتې رغه اوبه وګورئ ختیز بایدلې ده نه ما په خیال مخکې دا وګورئ لاندې پانو سره دا عمل شوې ده مخکیم د تزه خیمه پرې لار کې ګوره درې پانو سره دې غلې سره عمل کړی دی دا وګورئ مخه مخ تاسو وګورئ مخکې وګورئ دا زه پکې ورتلی نه شم مخې ته اوبه دي خدای وګورئ داسو درې غلې سره سره عمل کړی دی نو بس دا ټول زموږ د عملونو فیصلې دي بیا په هغه وجه باندې زموږ په دې فصلونو باندې داسې قسمه عذابونه راځي نو بس خوګو کتونکو دای وړوکې شانته کې ویډیو وستا سره مې شیر کړه بس موږ خپل عملونو باندې سوچ پکار دی چې زموږ عملونه څنګه دي ولې چې دغه تاسو کتلی شئ په پاکستان کې ما په اولنی ځل باندې لکه زما په ژوند کې ما داسې ګلې نه ولیدلې دلته چې کومه اوسو شوه په هر ځای کې او په هر کلي کې چې ګورم نو بس دغه تیز باران دی او دغه سره دغه خطرناک غټه ګلې ده نو دا یو وړه شانته کې ویډیو وه بس دعا کوو چې الله پاک مو رحم وکړي او نور داسې قسمه عذابونه نه مونږه بچ کړي نو بس دعا کوئ او ویډیو سره پوره وګورئ چینل سره هم سبسکرایب کړئ سوری فیسبوک پیج سره هم لایک کړئ او فالو کړئ او دا یو وړه شانته کې ویډیو وه الله پامان.